السلام علیکم. څنګه چلی ګران کتونکو، تاسو ښه؟ نن به موږ زده کو او هغه دی ببل سورټو. نو دا سوډو کوډ چې دی که نه ما دلته راوستی دی او د دې په مطابق چې دی که نه موږ به دا اری چې دی که نه سورټ کو به نو چې دا چې دی که نه دا ټول چې دی که نه په اسنډنګ یا ډیسنډنګ order کې موږ ته پرته یي اکسس کول لپاره. نو مخکې چې دی که نه اوټر یو دغه دی بل کلر چوز کوم چې تاسو ته ښکاري دلته. سوري حاجی دلته چې دی که نه پروسیجر دی. دا پروسیجر چې دی که نه تاسو به زده کړي په پروګرامینګ کې. پروسیجر یا فنکشن چې ورته ویل شي هغه موږ جوړ دا سوډو دی، مطلب دا چې دا بیسیکلی یو الفاظونه کې آسان دا تاسو په هر یو پروګرامینګ لینګویج کې چې که نه امپلیمنټ کوی شي. نو مخکې موږ لګول دی ډو وایل لوپ. دا ډو وایل لوپ په تاسو مخکې لیدلی د وایل لوپ په شان دی، خو دا مخکې اکزیکیوټ کېږي او وروستو چې دی که نه د دې کنډیشن چک کېږي. نو اوس موږ ګورو چې څنګه چې که نه دا کار کوي. نو مخکې چې دی موږ یو ویریبل کریټ کو. دا د بولین ویریبل څخه چې دی صرف دوی ویلیو وي او د هغې اول ویلیو چې دی که نه شروع چې کوم ویلیو د هغه د فالس و. صحیح، یو بل ویریبل خو کریټ کو او دا دی د دې ویلیو خو ورکړه ونه. صحیح شو. بیا چې دی که نه یو بل لوپ راغی. صحیح شو. او پای کې دننه موږ چک کړو یو کنډیشن هغه د آی از لیس دین n. اوس آی ویلیو چې ده که نه هغه د ټایم کې یو ده یا 1 ده. صحیح شو. اور د n چې کوم دی هغه د دې ارې لینث دی او هغه به همیشه کانسټنټ وي او هغه د وخت کې دی 4 د دې په دې سنیریو کې. صحیح شو. دا خو شو ټرو. نو یې مطلب دا چې موږ به دلته دننه به راشو کوډ ته. چې موږ دننه رالو کوډ ته نو دا یو کمپیریزن چې دی که نه دا موږ ګورو چې دې کې اوس څه کېږي. نو دا کنډیشنل دی اف. په دې کنډیشنل کې به موږ چې دی که نه ګورو خپلې ارې ته ما ارې ARR ارې ما ورته ویلي، هلته په کوډ کې ورته ارې ویلي خو دواړه یو شانتې دي. داسې ویلی شئ تاسو. او هغې چې دی که نه لوکیشن د ارې. صحیح شو. ارې کې چې کوم ویلیو تاسو اکسس کوئ هغې لوکیشن به ورکوئ، براکټ په اچوئ. صحیح شو. هغه د آی ماینس 1 و. د آی ویلیو چې دی که نه هغه 1 ده، ماینس چې کله 1 کړي هغه 0 شي. اور موږ وایو چې دا چې دی که نه غټ پی ګریټر دین آی 1. آی چې دی که نه ویلیو 1 ده، زه به 1 ولیکم د آی په ځای. صحیح شو. نو دا خبره صحیح ده او که نه ده؟ ویل کتل به غواړي. د آی ویلیو سوري د 0 ویلیو چې دی که نه دې ټایم کې هغه ده زیرو پوزیشن چې ورته ویل شي دا پوزیشنلی. نو زیرو پوزیشن نه که موږ خپل دا کاونټینګ شروع کړو دا 0 1 2 3 به شي. زیرو پوزیشن چې دی که نه هغه ویلیو ده 3 او هغه ترې غټه ده د 1 پوزیشن نه. ویل او هغه غټه ده. چې دا غټه ده نو دلته به یو اپریشن وشي. دننه به موږ راشو دا کنډیشنل ټرو شو. صحیح شو. دننه به شو دا شو چې د دې دا ویلیوز چې دی که نه دا یو او دا یو ویلیو आपस के به سواب شي. زه به دا لون کې پورشن ډرا کړم اور چې کوم کمپیریزن وکړم نو 1 به دلته راشي او 3 به هلته ورشي. ټیک شو ورانو خوریانو. نو اوس چې دی که نه موږ به څه کوو چې موږ به چې د خپل ارې چې دی که نه هغه به اپډیټ کړو. چې هغه به اپډیټ کړو نو هغه به شي داسې 1 3 2 اور 4. صحیح شو. اور زمونږ چې کوم سواب چې کوم ویلیو وه هغه فالس وه او هغه به شي اوسو ټرو. صحیح شو. نو زمونږ اف به چې دی که نه هغه به ختم شي اور د آی ویلیو به چې دی که نه هغه به انکریمنټ شي. نو د آی ویلیو به شي زمونږ 2. صحیح شو. د آی ویلیو 2 شوه
نو بیا به چې دی که نه مونږ خو لا زمونږ دا لوپ خو ختم شوی نه دی صحیح شو دا چې کوم دننی لوپ دی نو هغه به بیا سټارټ شي نو بیا چې دی که نه مونږ کنډیشنل چک کو او هغه کنډیشنل چې دی که نه هغه دا دی او د هغې ویلیو دا دی چې 2 is less than 4 دا بیا ټرو شي او بیا به چې دی که نه مونږ اف پسې راشو اور اف کې چې دی که نه ارې اوس به چې دی که نه د هغې ویلیو داسې د آی ویلیو ټو د ماینس چې دی 1 کې نو 1 به پاتې شي دا شو 1 او موږ وایو چې دا غټ دی ارې پوزیشن 2 نه یا ساتئ چې دا پوزیشن 2 دی پوزیشن 1 دی او دا پوزیشن 0 دی دا پوزیشن 3 دی صحیح شو نو دلته کم ویلیوګانې دي هغه به وګورو د ارې پوزیشن 1 باندې چې دی که نه هغه دراصل ویلیو 1 ده او موږ وایو چې سوري ما چې دی که ارې ډیلیټ کړه خو دا چې دی که د اړته شو دلته به یې جوړه کړو دوباره نه صحیح شو 1 دلته راغلی 3 دلته راغلی 2 دلته اور 4 دلته صحیح شو نو اوس چې دی که نه موږ به دلته ګورو سوري نو اوس به څه کوو چې د 1 پوزیشن باندې چې دی که نه هغه د 3 او موږ وایو چې دا چې غټ دی د 2 نه صحیح شو هغه د 2 پوزیشن دا 1 پوزیشن دی دا 2 پوزیشن دی دا 3 پوزیشن دی 0 انډیکس بار بار ویل غواړي خو دا تاسو مزو کې یاد ساتئ نو دا کنډیشن هم ټرو شو صحیح شو چې دا کنډیشن ټرو شو موږ به بیا راشو موږ به خپلې چې دی که نه ویلیو سواپ کو او چې ویلیو سواپ کو که نه نو موږ به څه کوو چې زموږ د ویلیو پوزیشنونه چې دی که نه هغه به بدل شي معاف غواړم دې سره زه لږ عادت نه نو چې دا وشو زموږ ارې دې پوزیشن شوه اور دې دغه نه چې موږ راووتو که نه د کنډیشنل نه نو د ارې ویلیو بیا د آی ویلیو یو انکریمنټ شوه په یو باندې بیا او د هغې به اوس ویلیو شي 3 صحیح شو چې ارې ویلیو آی ویلیو 3 شي نو بیا موږ کمپیریزن وکړو بیا موږ وایو چې آی چې دی که نه 4 نه وړوکی دی به چې ټیک دی وړوکی دی اور اوس په چې دی که نه بیا موږ اف ته راشو اور اف کې چې دی که نه موږ کمپیریزن کو وایي چې 2 is greater than ارې 3 صحیح شو یاد ساتئ صحیح شو نو دلته 2 چې دی که نه هغه د 3 اور 4 چې دی که نه هغه د سوري 2 چې دی هغه 3 دی او 3 چې دی که نه 4 پوزیشن 3 پوزیشن باندې 4 ویلیو دیټ از اټ پیچیده شي خو خیر نو دا خو فالس دی نو موږ به دننه نه راځو اور دا به زموږ لوپ چې دی که نه ختم شي کنډیشنل به ختم شي او زموږ آی ویلیو به چې دی که نه هغه به 4 شي اوس به څه کېږي اوس به داسې چل کېږي چې تاسو به یې ګورئ اوس به داسې چل کېږي چې موږ چې دی که نه به وایو چې 4 زیات دی د 4 نه هغه چې نشي کېدی زه د دې خبره کوم صحیح شو د دې نو دا خو فالس دی نو دا به اونه چلیږي اور دا به ختم شي چې دا به ختم شي دا لوپ چې دی که نه د دې رننګ ختم شو صحیح شو دا انر لوپ چې دی که نه د دې رننګ ختم شو چې رننګ ختم شو د سواپ ویلیو خو ټرو ده که نه نو دا به چې دی که نه آوټر لوپ بیا نه به سټارټ شي چې کله دا بیا نه سټارټ شي د سواپ ویلیو به بیا اپډیټ شي او هغه به شي فالسو صحیح شو چې هغه فالس شي نو هغه به څه کوي چې اور آی ویلیو بیا نه سټارټ شوه اور هغه ده 1 صحیح شو زموږ ارې حالت دغسې دی بدلېږي نه خو دا دوه ویریبلس چې دی که نه دا بدل شو اوس چې دی که نه موږ وایو آی از لیس دین n او هغه رښتیا دي خو چې کله اف ته ورشو نو موږ وایو چې
آی چې دی که نه غټ دی سوري آی آف 0 غټ دی ارے 1 څه شو 1 پوزیشن باندې 0 پوزیشن ارے چې دی که نه غټ دی د ارے پوزیشن 1 نه هغه چې دی که نه فالس دی ولې ځکه چې دلته 1 ویلیو ده دلته 2 ویلیو ده صحیح شو نو دا فالس دی نو موږ به دننه نه راځو تاسو کو ګوره چې مخکې راتلو سورم ایټریشنز چې دی که نه موږ لکه سورم لکه دا لوپ ګرځو مخې ته دا به چې دی که نه چېرته به هم نه ټرو کېږي ځکه چې دا چې دی که نه اوس په اسنډنګ آرډر کې روان دي دا ویلیو کنه چې سورټډ دي نو دا اف چې دی که نه دا چېرته هم ټرو کېږي نه او دننه به موږ نه راځو د سواپ ویلیو چې دی که نه به همیشه فالس وي چې دا تر سوره پورې دا چې تر 4 پورې ورشي صحیح شو چې کله دا انر لوپ اینډ شي نو د آوټر وایل ډو وایل پسې موږ راشو دلته به سواپ ویلیو صحیح هغه به فالس و چې هغه به ته فالس به نه شي دا آوټر لوپ چې دی که نه دا به هم خلاص شي او زموږ الګوریتم به سټاپ شي صحیح شو او دغسې به زموږ سورټډ ارے به موږ ته په اینډ کې میلاو شي نو دا و ببل سوټ امید ساتم چې دا ستاسو ایکسپلینیشن په کار کې راشي مهرباني